پکور کې د ښه ماحول جوړولو دپاره تربیتی نشستونه پکار دي او داسې یو نشست پکار دی چې هغه کې کشران مشران نارینه زنانه واړه لوی ټول زده کړه کوي او د خپلو غلطو احساس ورته هم کیږي او بېعزتي هم نه کیږي. نو دویم اهمه خبره دغه ده. او دریمه اهمه خبره د خپل کور د تربیت دپاره تربیتی چکرو لګول هم پکار دي او د هغې دپاره پیسې هم جمع کول پکار دي. او څلورمه اهمه خبره چې نن مونږ کومه ډسکس کړله هغه دا ده چې د خپل ماشومانو د کور د وړو او د لویو د تربیت او د ټریننګز دپاره هم پیسې جمع کول پکار دي او باقاعده د هغې له ټریننګ او تربیت ورکول پکار دي. داسې ادارې موجود شته دي په یوټیوب باندې داسې لیکچرې شته دي چې هغه مونږ وورو او هغې په خپل عمل کې راولو او خپل ماشومانو تربیت وکړو. نو انشاءالله العظیم همدغه کور به وي چې بیا مونږ پکې د یو بل خیال هم ساتو، په کشرانو باندې به شفقت کوو، د مشرانو به عزت کوو، خپل منځ کې به مینه او محبت کوو، دا جنگ جګړې دا نفرتونه به انشاءالله العظیم ختم شي. دغه شانتې د هر چهارشنبې پر ورځ باندې مونږ فیسبوک لایف سیشن کوو. تاسو په خپل هم ګورئ، خپل کشرانو مشرانو رونو خویندو او شاګردانو سره هم شریک کوئ. امید دره به دی چې څه نه څه فایده به تاسو ته ضرور کیږي. او د چا چې سوال وي په کمنټس کې موږ نه سوال هم کولی شي او د واتساپ د لارې هم موږ ته واتساپ رالیږلی شي. د لوی الله په امان خوشحاله ودان آباد اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.